وی ما په کور کې را چخلې کوی وی ته قمقلی او قمقلی وی دا پښو دی راوستي دا وی ټول ورځ خوراک نه کوي وی دا لوګي نه بمړشي خو پښو تا خو پته را کنه چې زه څومره خواري ما اوس می پټو ته راوستي دومره خوراک د باندې کوم کنه چې تا په دې ټول ژوندګي کې نې کړی او یار زه خو سم ستړی شوم دا دې خدي وای کنه پښو وی ما داسې کار دی کنه لکه د ممکو وته او ته وته لکه د شنش نه غیا مو خره ها دا وجه او نو ای لکو دا خو رقم قلد او دا سره خو په پنجره کې پښو دا چې دا به د کم نه نه راوستي او څومره خولي پښو دا یار دا وجه کنه دا دی دا دی دا دی دا وای دا هم د شنی غیا دښمنه ده اوخره والے شاب اوخره وی نو کو بریشتیا کما قلی پیشو لا گیا گانی ورکی ولی داس چیلے دسو صبرو ک چ ورشم چ دے د کم دے نرا وستے دا او نو پیشو اے پیشو دا گیا اوخره کان دا دے سونو خکل گیا دا تازه تازه گیا دا خد پوتی بخیر الیکا گوریتا دا ناشنا ناشنا سیزونا پیدا کیا خا خدا را تا وایا چی دادی دا کم دینا را پیدا کری دا چرتا غلا خودی ندا کری وی خیلیشن پیسا ولی زی تا تا غلق کارم شو تا دی دا قیمت نخبری دا مال پلار پا 500 روپے راولی دا 500 روپے دا خودی را قیمتی دا ملا اے نیم کو خپا کی گی نا دا پیشو دی پا مارا خرسا کا 500 روپے بم درکم آزه باور سر کور کی لو بکاما ځاله که دماغ را له مخ خرابوا ګیند دې پښو په ځای باندې تا په پنځه کې بندو شابه شابه دا غوري یا وایش زبچی د ستا بم زخوا خشم خا یا دا پښو خدا غیاګان نخري دې سره وسوکم زما چې څونه خیال دی دا پان ول را شکوم دا بخوري پښو ته دلته کینه ها چې تلاړه نشي زه دلته خولې خولې پان را شکوم ولی لیکن بیشیا چه والی سو؟ مرا اگه پاکی قم قل ندی اگه سر سب اخکولی پیشو دا ما ورطوی پا میرا خرزا کا نوزی سبو والا ما خیر دی مرا نو تم دا شیطان لکی کنا تا بم سکڑی کنا سی بی سخی نی والی نه مرا اگه سر پیشو وا وی دار علا پلا پا 50,000 روپی اغشتی دا نو ما ورطوی چی دار علا پا 15,000 روپی را کا او بس وی والا ما نو دادو ندیر دی ورته سلا یادولی زکه خو والی کنه مرا دا خبر پریدا راز چوز ورزو او پیشو تیرا چپکو دا سوی را چپکو نو په پیشو بکاو سو مارکیټ کی به خرڅ کو ډیر پیسې برالو کی نیمه وته واخلی او نیمه زو نو بس بیا خو رازا پدې شینو کی خو زه ماستر یم رازا رازا لکه اوغه دې مولا کې ولر دې اوله ولا را شو کوي بس رازوم دا مقدا تو شو تو شو تل ها تو شو زر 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 ما دا سنا زر کوا ته پښونه تو شو اوس په دا پښو تختي زر راځه دا سی وای کنه مړه زمنګ ډوکی خارختي دي لیکا دا سترګي خو به هیڅ ما دا ما شو کې په شانتي دي دا ډېر خې پیسې و کی لکه چې هغه ما شو کې ما نه ډېر پیسې وړلې دا سه پیغام ولیدلیو زه دا پښو را واخله اوس په مالک راشي یله کا دې نه پښې خو بیا غله وکړه یا ارزه کې بده غلا غانې کې کنا دې کلی کې خلک دار سن اخلاص کړي او چې ګورې نو د بیو نیم ځای کې غلا کړې وي دا وګورو سره چانه پښو پټکلا او مړه زمانو هم زر غونډې دې نه پښیا شته دې رانه نکله ګورو بخا زبستی دون پانی بستی صبح په دلته وخرم او صبح سره کور ته یوسم اجم را ته کور کی وی د پښو د لوګي نمړ شو وی واپس اچ ته خرڅه کا او نو الیکا دلته ما غو پښو نه وای خسه وای کنه نه پیتا من ګوډر دی استړی شو او کنه یار دلته کینو لیکه د مکو بیا بزو بازار تا یلیکنه پیسا
بازار ته خو بلار شو خدا پیشو بخرسو بچا اسینه سو کموینی او د بوسو سکیره نه جوړ کی نہ مڑا یو ختم سم دا یریٹی جے کنا سنگ چا غچا دو کا کڑو پ 50000 روپے پیدا پیشو خرچ کڑے وا نو داسی بمنگم سوک دو کا کنا دا پیشو با پی خرچ کو او چ پیسی راشی چرتا یغ زیتا با پی چکر لالڑ ہا ولیکن کی صدا خبر ہے ٹھیک تا او نو الیکانو وے مام جان سر چکر لبوزے نہ مڑا تزم سے تا با ولی چکر لبوزو خزا سیدا مڑا اڑو بوزا می ما ہا پیشو الی کدا پیشو پ مارا خر سکے مڑا الیکو بس کر خوشو گا کھرا تا دل تے ملو شو پسو دی لگی را میدان تکی گا یارا کھدے مینا غلطی کنا نو بس زما پتکشن 85 شوا کا کدا پنجڑے رقیمتی دا خدا پیشو را ده دوم رقیمتی نه تاریخا زالی کزا دماغ را لما خرابه وا گینی دوانه ده بانده دل تا پوتبال کو خا و غلیش ملا تا تا پته لگی دا پیشو چه کل تاسو دوانو را پتو لکنه نو ما لی دلی وی ما او که دا پیشو مرا لپا بورا پا چاسی بان را نکلا نو دوانه لاس نیولی بوزم ما او مالک تم پاوالا کو ما چه دا رستا ده پیشو غلاندی نه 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 مالا مون خو مرگر یو کنه دا سکار باو کو چه دا پیشو با خرس کو او خکولی با پی چکر للار شو نه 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 اوس چکر لنه زما که با پچاسی بانی راکی نو ٹک دا گنی ور علم مالک پسی ایلا کرا شیع پا دو در آوالی ای ایلا که دا سی پا غمولی دیا ایلا کنه پیسر آده جا پیو باشو دا دی خطرناک آغا دلی کا فاقی ناستی خواه ورزم مو پاک سب ہو کر دلی کا فاقی ها میاو ولی لکا زر گنڈیا میم ولی دا سی خفا ناستی یلا زر گنڈیا خفا بنی ما دیر قیمتی پیشو ورا سرا خوبا دن لگی دی پٹو کرا چر تا تختی دا او تختی دیر نو کچا دا نو تختو لیا یلا خبر نیم خوچ را لما نو غیب و ونا یلا کزا علی متا تا پتا نشتا اغا دن اغا نفیسی غل پتا کل دا ال تکی نفیسو او دا اغا اغا ملگری تلخان است او پلینگو نکوی دا پیشو با خرسو او بیا با پی چکر لجو یخزی دا تا سوی زمان پا خوخ باند چکر لزی ته دا شکارو که زرغونډیا چې زمو وجود ته لاړ شو په دیوال باندې می 2 میلی خیدا الته نه یو سو هوای د زیو کا او ماته زیو خای چې کم زی دیږي بس ور لم دا دیخه خو خیال کو چرته وای دس کې تو نه لګي نه مړه ولې چې ته تقارغي مسو چې په هوا کې په پیو لګم دره تو وای زیرا ته خای چې غوی په کم زی کې دی ویم زما ملاقات ور سره دغل ته په دی پوله باندې وشو خو به رانه منډو غلو زما په خیال د کریم خان په بټي باندې ورلل بس زر واپس ور شاسو نه چې ترته په بل دنه لاړ شي زبا چی نه پیشیا الله دې راله په ګوت را کایو واو یره نه پیشا ستا د لاس په دې ولو را وړو زم سم نن د جرګو سړی اوس په ګور ته څنګه زم ټول لار مې را ته باندې کړی یره نو ماته څه پتا وا چې دا زرغوندې به موږ له دومره غټ کار ګوري الیکا دا کشر د سړي وا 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 ودرګا ته ودرګا زما پیشو دا خو موږ د تلری پیشو خیال کو ما وی چې زو کیو نه تختای غلیشا دا تا زما پیشو خیال کو کو تا نه رو تختو دا صبر صبر الیکا گزارو نکي ولی ولی گزار نه ورکوم زما نه غټ پټ پیشو پټ کړي وا خیر دې رورا واړو دی پین شو پنا پویا کی غلا وکړه ګور بچي ایماندار انسان هغه دی چې د بل حق نه خوري او کم انسان چې حلال مزوری کوي نو بهشکه هغه د کم اولی نی او په هغه شکر وباسي نو الله پاکه آخرت هم خکی او په دنیا کې مولا هغه سلا ورکی سید کاکا تاسو خو زمون سترګې کول او کړی ان شاء الله د نن نه می دا وعده ده چې مون بغلاګان نه کو او د بل حق پم نه خرو مرګرو کو دا ویډیو هم خوښ وي نو دا تر سره مخ کې شیر کړئ او یو لایک هم ورکړئ